سلام د خبرونو لانډیز په ماسکو کې تر راتلونکو څلور ورځو پورې د افغانستان په تړاو د ناستې ترسره کیدل د لویې څارنوالۍ لخوا د شپې لخوا د کورونو پر پلټنې بندیز او له جاپان څخه پر ملاتړ د امریکې ټینګار نن یک شنبه د سلواغی څلرویشتمه او د فبروری دولسمه نیټه ده. زه نورمل رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. د مسکو ناسته کولی شي په سیمه کې همغږي ډیره او له ترهګرو سره مبارزه پیاوړې کړي. افغان حکومت د دې ناستې له ترسره کیدو ستاینه کوي او زیاتوي تر اوسه یاد ناستې ته د افغان حکومت پلاوی مشخص شوی نه دی. په همدې لړ کې د هند د بهرنیو چارو وزیر دغه ناسته له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې د همغږۍ لپاره مهمه بولي. هغه ناسته چې په پام کې ده تر څلورو ورځو پورې په مسکو کې د افغانستان د سولې په اړه جوړه شي، په دې ناسته کې به چې روسیه به یې کوربتوب وکړي، ایران، چین، پاکستان او هندوستان به د افغانستان د سولې د راتګ په اړه پکې خبرې اترې وکړي. حکومت وایي د سیمه ییزې همغږۍ په خاطر دا ناسته ډیره مهمه ده. ضد تروریسم مبارزه‌ای که افغانستان داره به او کمک میکنه و تاکی کشورهای همسایه و کشورهای منطقه در مبارزه با تروریسم همکار افغانستان نشن، جنگ در افغانستان برنده نخواهد داشته باشد. از اون خاطر ضرورت است که هماهنگی منطقوی ایجاد شود. د هند بهرنیو چارو وزیر وایي چې دا ناسته ګټوره ده او پر سیمه ییزې همکارۍ ټینګار کوي. مونږ په مسکو کې د سولې په اړه د جوړیدونکې ناستې هرکلی کوو. دا ناسته په افغانستان کې د ټیکاو په خاطر ډیره مهمه ده. زه په دې نظر یم چې نور هیوادونه هم باید له تروریزم سره د مبارزې په برخه کې لاس په کار شي او نوې کړنلاره تر لاس لاندې ونیسي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي دا ناسته هغه وخت ګټوره تمامېدای شي چې افغانستان د سیمې د هیوادونو قناعت حاصل کړای شي. ایجو لازم است که حکومت افغانستان با یک ډیپلوماسي فعال بتانه کشورهای منطقه را تشویق بی بکنه که آوردن صلح برای کشورهای منطقه هم مفید هست و هم اونا را در امن قرار میده. دا ناسته په داسې حال کې جوړیږي چې اوسوس د پریکنده ماموریت قومندان له طالبانو د ایران، پاکستان او روسیې د ملاتړ له امله اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې دا کار شونې ده حکومت کمزوری کړي. په بندخونو کې زورونه د لویې څارنوالۍ لپاره د زغملو وړ نه ده او د شپې لخوا له پوره سندونو پرته د کورونو پلټنه جواز نه لري. لوی څارنوال وایي په هیواد کې د قانون د غوره پلي کیدو لپاره مسلکي پولیسو ته اړتیا ده. بلخوا د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په هیواد کې د ښځینه پولیسو د ډیروالي غوښتنه کوي. د قانون د تنفیذ ترڅنګ له نړیوالو ترهګرو سره د پولیسو مخامخ کیدل په هیواد کې د قانون پلی کیدو پر وړاندې بنسټیزه ننګونه بلل کیږي. د کورنیو چارو وزیر په هیواد کې اوسنۍ ننګونې له ترهګرو سره د جګړې د دوام له امله بولي. ما فکر نیم که امروز ما در یک جنگ نابرابر نه تنها چهار تا طالب در یک جنگ ویژه دهها شبکه تروریستی در افغانستان حضور دارد. شما همه میدانید، اما باز هم همین نیروهای دفاعی امنیتی شما مردانه و شجاعانه در برابرشان مبارزه میکنند. خب په هیواد کې د ټولنیز عدالت د خوندیتوب او د قانون د تنفیذ لپاره په کارپوه او مسلکي پولیس ته اړتیا شته. لوی څارنوال وایي د مسلکي پولیسو له شتون پرته به د قانون پلی کیدل د کاغذ پر مخ تور ټکي. هماهنګي بین پولیس، څارنوال، محاکم و دیگر نهادهایی که برای تنفیذ و حاکمیت قانون در افغانستان و تامین عدالت و انصاف در افغانستان هستند بسیار مهم است. په بندخونو کې د مجرمینو او تورانو کسانو زورول د بشري حقونو د نقص د مهمو مواردو ځنه شمېرل کیږي چې لوی څارنوال له کوم مدرک پرته د شپې لخوا د کورونو پلټل او زورونه ممنوع اعلانوي. ای وعده ماست که در برابر شکنجه ما حساس هستیم و هر کسی که مسئول شکنجه شناخته شود به اساس قانون در افغانستان با او برخورد جدی و قانونی صورت میگیره. د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون رئیس د ښځو پر وړاندې د زور زیاتۍ پر مخنیوي ټینګار کوي او وایي د پولیسو له وظیفوي واکونو څخه ناوړه ګټه اخیستنه جرم دی او باید دغه کار ترسره نشي. اگر پولیس خودش قانون شکنی بکنه
و قانون تطبیق نکنه یا خدا نخواسته به فساد آغشته باشه، ما در افغانستان نمیتونیم حاکمیت قانون بیاریم. د پولیسو پولیکو کې د خزینه پولیسو ډیرواله او همدارنګه د پولیسو پولیکو کې د بچابازه مخنیوي هم له هغو موارد زنشمیر کېږي چې د بشری حقوقو خپلواک کمیسیون اندیښمن کړی دی او د دې ادارې مسولین د دې مواردو د مخنیوي غوښتنه کوي. افغان حکومت ابوظبي ته د سندونو په وړاندې کولو سره کولی شي ثابت کړي چې په کندهار کې 15 عربي ډیپلوماتان د پاکستان لخوا وژل شوي. د ولسي جرګې او شمېر غړي وایي ولسمشر اماراتو ته د خپل سفر په ترڅ کې هڅه کوي چې فعال سیاست غوره او اسلام آباد منځوي کړي. سیاسي شنون کې هم ټینګار کوي چې باید له دې موقع د ګټه اخیستنې په ترڅ کې طالبان د سولې خبرو ته وهڅول شي. په کندهار کې د متحده عربي اماراتو د 15 تنو ډیپلوماټانو له وژل کېدو یوه میاشت وروسته پرون ولسمشر محمد اشرف غنی په رسمي سفر یاد هیواد ته ولاړ. د سفر موخه د کابل او متحده عربي اماراتو تربند د اړیکو خوالی او د دې هیواد د 15 وژل شویو ډیپلوماټانو د کورنیو سره خواخوږي وه. رئیس جمهور شام گذشته در رأس هیئت عازم امارات متحده عربی گردید. در این سفر رئیس جمهور با مقامات امارات متحده عربی روی همکاری های دو جانبه و همچنان مسائل امنیتی بحث و گفتگو خواهد کرد. رئیس جمهور در این سفر با فامیل دیپلمات هایی که در حادثه تروریستی قندهار شهید شدن هم دیدار خواهند کرد و پیام همدردی و غمشریکی مردم و حکومت افغانستان را با آنان شریک خواهد کرد. سیاسی شنون که وای که چری حکومت غوره دیپلماسی پر مخ بوزی کولی شي له دې موقع څخه ګټه واخلي او طالبان د سولې خبرو اترو میسته حاضر کړي. اینها اگر اون حمایت مالی شون را انجام ندن قطعا گروه های تروریستی و جمله طالبان هم اون حالتی که بتونه مانور بدن و حالتی فعال باشن در افغانستان و در کشورهای دیگر و عملیات انتحاری انجام بدن از این جهت دچار مشکل میشن. د ولسی جرګې د نړیوالو چارو کمیسیون یو شمېر غړي د طالبانو سره د سولې په خبرو اترو کې پر پاکستان د فشار راوړلو په برخه کې د متحده عربي اماراتو همکاري ته خوښ نه دي. پاکستان اگر حتی بخوای کشوری سرش تاثیر داشته باشه امریکا و چین هست و امارات کشورایی نیست که اونا تقریبا میشه گفت تحت حمایه پاکستان بیشتر تلقی میشه، حتی خود عربستان و کشورهای عربی حوزه خلیج فارس. تر دې مهاله د کندهار پر میلمستون د شوي برید مسؤلیت هیڅ ډلې په غاړه نه دی اخیستی، خو افغان حکومت د دې برید طرحه په پاکستان کې بللې وه. خلک په دې باور دي چې د ولسمشر سفر کولی شي د دواړو هیوادونو پر اړیکو اغیز وکړي. په افغانستان کې د داعش ډلې شتون په جدي امنیتي اندېښنې بدل شوی. پوځي شنون کې وایي افغان حکومت او نړیواله ټولنه باید له داعش ډلې سره د مبارزې په برخه کې د هیوادوالو باور ترلاسه کړي. په پام کې د تریاوې راتلونکې اونۍ پورې د نړۍ د سترو ځواکمنو هیوادونو د امنیتي چارواکو په شتون کې د مونیخ ناسته جوړه شي. په دې ناسته کې به ډېر تمرکز له داعش ډلې سره پر مبارزې وي. پوځي شنونکي وایي افغان حکومت باید د داعش پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د نړیوال پیوستون تر څنګ د افغان وګړو ملاتړ هم ترلاسه کړي. راهکاری که در داخل افغانستان توسط خود مردم افغانستان و دولت افغانستان و ارگانهای امنیتیش باید اعتماد مردم به وجود بیارند. خو د ملي دفاع وزارت وایي امنیتي ادارې د داعش د لمنځه وړو په موخه جدي کړنلاره تر لاس لاندې لري. به شکل بالقوه در بعض جاها اینها فعالیت های به خاطر جذب مردم دارند که ما در مورد از یا فعالیت های تصفیوی را در سر تا سر مناطقی که در اونجا امکانات از یا باشه ما سازماندهی کردیم. یو شمېر سیاسي شنون کې په دې باور دی چې په افغانستان کې له داعش ډلې سره د مبارزې څرنګوالی به په افغانستان کې د روسیې او امریکې د تقابلي او تعاملي سیاست پورې تړاو ولري. جنگ افغانستان بستگی به ای داره که آیا روی کرده سیاست خارجی امریکا و روسیه در حالت تقابلی همچنان باقی میمانه و پیش خواهد رفت و یا از حالت تقابلی خارج. اوس مهال داعش ډله د هیواد په یو شمېر شمالي او ختیځ ولایتونو او په ځانګړي ډول په ننګرهار ولایت کې فعالیت لري. له دې سره سره چې امنیتي ادارو تر دې مهاله د داعش ډلې د لمنځه وړو په موخه یو شمېر پوځي عملیات ترسره کړي دي، خو اوس هم داعش ډله له منځه نه ده تللې. په هلمند کې ولسي وګړي د ناټو ځواکونو د هوایي برید له امله وژل شوي نه دي. د ملي دفاع وزارت وایي په هغه برید کې چې تیره پنجشنبه په سنګین ولسوالۍ کې ترسره شو شاوخوا 140 ترهګر وژل شوي او 140 نور ټپیان دي. یاد وزارت زیاتوي پر هغې سیمې چې له افغان ځواکونو سره په همغږۍ کې د ناټو لخوا برید ترسره شوی پر افغان ځواکونو برید کېدو.
د هلمند د سنگین د شکرلې په سیمه کې هوایی برید طالب ترهګرو له تیرې یوې اونۍ راهیسې له همدې ځایه پر افغان ملي امنیتي ځواکونو ډزې کولې چې په پای کې د پنجشنبې په ورځ افغان او نړیوال ځواکونه اړ کړل چې په یاده سیمه بمبار وکړي. از یک هفته به این سو جنگ در سنگین یکی از ولسوالی های هلمند از طرف تروریست ها راه اندازی شده و یقیناً که به مردم از طرف تروریست ها همان طوری که به نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان به اساس همون تئوریه که افرادگرایی است ضربات را وارد ساختن به مردم هم وارد ساختن. لومړنی راپورونه داسې و چې په دې پیښه کې ډیر زیان ملکی وګړو ته اوښتی دی خو د دفاع وزارت دا خبره نه مني. در اونجا تجارای مواد مخدر، قاچاقبرای انسان، قاچاقبرای سلاح و همچنان دهشت افغانان و افرادگراها یک جا بر علیه دولت جمهوری اسلامی افغانستان فعالیت های خصمانه را سازماندهی میکنند. های اولی ما بعد معلومات که به دست آوردیم که فقط درباره مجروحین بود و فعلا هم اینمی بررسی ها جریان دارد. خدا هلمند نظامی شورا وای چې 15 ټپیان چې څلور میرمنې پکې دي په ټپی حالت کې مرکز لخکرګاه ته راوړل شوې دي چې دا ټپیان د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې خود نه کوي. یګانه پیروزی لري کې در جنگ به دسمته یا به بار میاره او تعرض است، اما تعرض از خود شرایط داره. و مغختل په دې اړه د ناټو نظر هم له ځان سره ولرو خو بریالي نه شو. باید وویل شي چې تر دې مخکې هم په ترهګرو په بریدونو کې ملکی وګړو ته ورته مرګ ژوبلې اوښتې دي. د ټاکنو کمیسیون د واک د کموالي لپاره د ولسمشر غني د فرمان ورکړه د حکومت لخوا د واک انحصار پالنه ده. د افغانستان د حقوق پوهانو ټولنې مسؤلین وایي حکومت دې د یاد کمیسیون خپلواکۍ ته درناوی وکړي. په همدې لړ کې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د ټاکنو له خپلواک کمیسیون څخه غواړي چې د خپلو واکونو د بیرته ترلاسه کولو لپاره د ټاکنو قانون د تعدیل طرحه حکومت ته وړاندیز کړي. د ولسمشر له فرمان سره سم د ټاکنو کمیسیون خصوصا دارالانشا واکونه کم شوي او تر دې وروسته به پرېکړې ولسمشر ته استول کیږي. مونږ مکلف یو د قانون په مطابق چې یوه پیشنهادي طرحه د افغانستان دولت ته په درې میاشتو کې وړاندې کړو. تصمیم به د افغانستان دولت نیسي، نو کله چې هغوی تصمیم نیسي یا یو د دغو طرحو نه د هغوی د تایید وړ ګرځي، د هغې څخه وروسته کمیسیون د انتخاباتو مهالویش ټاکي. د حقوق پوهانو ټولنه وایي چې دا کار قانوني نه دی او په خبره یې په دې کار سره د ټاکنو ازادي تر پوښتنو لاندې راځي. و بالاخره در مجموع گفته میتونیم که یک نوع فرمانی است که با انحصارگرایی قدرت هم در عرصه انتخابات و هم در عرصه‌های دیگه میتونه منجر شود. بلخوا د افغانستان د آزاد و عادلانه ټاکنو بنسټ اداره وای چې ټاکنو کمیسیون ته د صلاحیتونو ورکول هغه وخت شونې دي چې د ټاکنو قانون تعدیل شي. چې د فرمان تروډي حد پورې کمیسیون غیر مستقل کوي، همدارنګه دیغوی هغه د تصمیم نیولې یا پریکړو واک ترې اخلي، چې په عین حال کې د کمیسیون لپاره هم ضربه ده او همدارنګه د پروسې لپاره ډېر خطرناک ثابتېدای شي. د افغانستان د رڼو ټاکنو بنسټ په دې نظر دی چې حکومت نه غواړي د ولسي جرګې او ولسوالیو ټاکنې په رانه ډول ترسره شي. حکومت علاقمندي نداشته نسبت به کارهای انتخاباتي و تلاش نکرده که منابع مورد نیاز در اختیار کمیسیون قرار بده و تا اینکه کمیسیون ها میتونستن کارهای عملی داشته باشند در بخش انتخابات در زم مداخله کرده در کار کمیسیون انتخابات و شما میبینید که هنوز مداخله جریان داره. د مشرانو جرګې ځینې غړي وایي که حکومت د ټاکنو کمیسیون په کار کې له لاسوهنو لاس په سر نشي، نو د راتلونکي مشرتابه وضعیت به تر دې هم خراب وي. هر زمانی که تداخل وظیفوي یا برخورد سیاسي صورت بگیرد و مداخله سیاسیون بوده باشد، ما فکر میکنیم که شاید کمیسیون قبلی را ما شاید شکرگزار باشیم نظر به کمیسیون فعلی. دا په داسې حال کې ده چې ټاکنو کمیسیون به د رایې ورکړې کارتونه او مراکزو په اړه خپله وروستۍ طرحه حکومت ته واستوي او وروستۍ تصمیم به هم په دې اړه ولسمشر ونیسي. د ښځو چارو وزارت مسؤلین وایي په حکومت کې د ښځو د مشارکت او د پیاوړتیا پر وړاندې ډېر خنډونه شتون لري چې د دغو خنډونو له ډلې یوې په هیواد کې د قانون نه پلي کیدل دي. دوی ټینګار کوي 22 سلنه مېرمنې چې په حکومتي بنسټونو کې کار کوي
له زوراون سره مخ دي. د امریکای د نړیوال پراختیا ادارې د پروموټ پنوم پروګرام نن په حکومت کې د خزو د سمون او پالیسۍ تر نامو لاندې د میرمنو د وړ کاري چاپیریال او کړنلارو په اړه ناسته جوړه کړه. د خزو وزارت د پلان او پالیسۍ مرستیاله وایي چې په حکومتي ادارو کې د میرمنو ځورونه ډیره شوې او زیاتوي چې له ښځو سره د زور زیاتي په مخنیوي کې حکومت پاتې راغلی دی. بخشی که در دولت ما بسیار ضعیف است، از وزارت امور زنان گرفته تا تمام وزارتخانه بخش تطبیق است. میکانیزم های تطبیقی پالیسی ها و قوانین و استراتژی ها است به تاسف. د امریکای د نړیوال پراختیا ادارې د دفتر رئیس وایي چې د دې پروګرام موخه دا ده څو میرمنو ته کاري موقع ډېرې شي او دوی په تصمیم نیونه کې ونډه ولري. د پروموټ پروګرام په لوړو څوکیو کې د میرمنو د ونډې په خاطر دی او په لړ کې به 3000 میرمنو ته په حکومتي ادارو کې د ښوونې او روزنې موقع برابره شي. زموږ اساسي موخه دا ده چې افغان حکومت وهڅو څو میرمنو ته وړ کاري چاپیریال رامنځته کړي. بلخوا د ولسی جرګې ځینې غړي بیا په دې نظر دی چې لا هم په ګمارنو کې روڼتیا نشته او له همدې امله د میرمنو حقوق تر پښو لاندې کیږي. غیر از توقعاتی که موین صاحب یادآوری کرد از او به اصطلاح آزار و اذیت ساختاری که وجود داره چنان سرکوب میشه این خانم در هر اداره دولتی که مجبور میشه دیگه اصلا از امو پست که هر موقفی باشه از او منصرف شود. په دولتی ادارو که د میرمنو د ونډې په اړه دا خبرې په داسې حال کې شوې دي چې په وروستیو کې په بېلابېلو ولایتونو کې له ښځو سره د زور زیاتي په اړه هم اندېښنې ډېرې شوې دي. په پاکستان کې د افغان کډوالو د میشت کېدو مودې د غځېدو لپاره هلې ځلې روانې دي. د کډوالو وزارت مسؤلین وایي ټاکل شوي د پاکستان په خاوره کې د افغان کډوالو وضعیت ته د رسیدګۍ لپاره د افغانستان، پاکستان او د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنرۍ ناسته په اسلام آباد کې جوړه شي. په پام کې د کډوالو د میشت کېدو د تمدید لپاره د افغانستان، پاکستان او ملګرو ملتونو د کمشنرۍ ترمنځ درې اړخیزه ناسته په اسلام آباد کې جوړه شي او له پاکستان څخه وغوښتل شي څو افغان دولت ته ډېر وخت ورکړل شي څو د کډوالو د خوندي راستنېدو لپاره موقعه برابره کړي. ما تفاهمنامه‌ای را به امضا خاطر رساندیم و در این تفاهمنامه دولت افغانستان تلاش میکنه تا کسایی که فاقدین مطرح هستند را حضورشان در اونجا به نحو قانونمند بسازه. په همدې حال کې سیاسي شنونکي هم په پاکستان کې د افغان کډوالو د میشت کېدو غځېدل د هېواد په ګټه بولي. ای به نفع افغانستان است که عودت مهاجرین زیر یک برنامه و مطابق به یک تقسیم اوقات باشه. خو د مدني ټولنې فعالین په پاکستان کې د افغان کډوالو اقامت د منلو وړ نه بود. بودن افغانها به خصوص افغانهای متخصص به عنوان مهاجر در کشورهای خارجی به هیچ وجه به نفع افغانستان نیست. حتی سرمایه های کوچک اقتصادی افغان ها که در بیرون از مرزهای افغانستان در فعالیت هستند نمیتونه به نفع افغانستان باشه. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال هر ورځ له پاکستان څخه د کډوالو په لسګونو کورنۍ افغانستان ته راځي، خو د دې کډوالو پر وړاندې بنسټیزه ستونزه د سرپناه نشتون بلل کیږي چې د راستنیدونکو کورنیو په وینا افغان حکومت تر دې مهاله په دې اړه جدي اقدام نه دی کړی. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د شمالي کوریا لخوا د یوه بالستیک توغندي تر ازمویښت وروسته د امریکې ولسمشر له جاپان څخه د خپل هیواد پر ملاتړ ټینګار کړی. د راپورونو له مخې شمالي کوریا دغه توغندی نن سهار په پیونګان ایالت کې د جاپان سیند په لورې توغولی دی. دا د شمالي کوریا لومړی توغندیز ازمویښت دی چې د امریکې د نوي حکومت له رامنځته کېدو وروسته ترسره کیږي. د آلمان د بهرنیو چارو پخوانی وزیر فرانک والټر شتاینمایر د یاد هېواد د نوي ولسمشر په توګه وټاکل شو. په همدې لړ کې ټاکل شوي نوموړی خپل کار په رسمي ډول د مارچ په 13مه پیل کړي. ښاغلی مایر چې په آلمان کې پیژندل شوی سیاستوال بلل کیږي د کډوالۍ ضد سیاست مخالف دی او د سوسیال ډیموکرات ګوند استازولي کوي. په فرانسه کې پر یوه تورپوستي ځوان د پولیسو له جنسي تیري وروسته په پلازمینه پاریس کې په سلګونو کسانو لاریون وکړ. د راپورونو له مخې په سلګونو کسانو د دې پیښې له کورنۍ سره د پیوستون په موخه د پاریس ښار سربیره د یاد هېواد په نورو برخو کې هم لاریون کړی. تر دې وړاندې د فرانسې پولیسو په ډاګه کړې وه چې پر یاد تورپوستي ځوان دغه تیری په تصادفي ډول ترسره شوی.
په رومانیا کې د دولت پر ضد پراخ لاریون 14 ورځې ته وغځید. لاریون کوونکي د لومړي ځل لپاره په مالي فساد د تورنو کسانو تر بخل کېدو وروسته سړکونو ته راووتل. که څه هم حکومت دغه طرحه لغوه کړي، خو لاریون کوونکي د کابینې غړو د ګوښه کېدو غوښتنه کوي. د لاریون کوونکو استازي وایي تر هغه چې د کابینې غړي ګوښه نه شي، دوی به خپل لاریون ته دوام ورکړي. اقتصادي خبرونه هم شته، خو تر ځنډ وروسته. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې د افغانستان او ایران ترمنځ د خواف هرات د اوسپنیزې کرښې د دریم پړاو چارې ګټ اخیستنې ته سپارل کیږي. د ټولګټو وزارت مسؤلین وایي یا د اوسپنیز کرښه په څلورو پړاوونو کې جوړیږي چې په بشپړېدو سره افغان سوداګر کولی شي په نیغ ډول د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره سوداګریزې راکړې ورکړې ولري. د خواف هرات اوسپنیز کرخه په څلورو فازونو کې چې لومړی او دویم فازې په ایران او دریم او څلورم فازې په هرات ولایت کې موقعیت لري ډیر ژر بشپړ شي. د فواید عامې وزارت مسؤلین وایي د خواف هرات د اوسپنیز کرخې دریم فاز به د 28 کیلومترو په اوږدوالي سره د ایران او افغانستان په همکارۍ تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. فعلا هم کار در برایش جریان داره. انشاءالله کمتر از 6 ماه دیگه قطعه سوم خواف هرات تکمیل میشه و قطعه چهارم خواف هرات به طول 43 کیلومتر در سال آینده کارش آغاز میشه. ویل کیږي د خواف هرات د اوسپنیز کرښې په بشپړېدو سره افغانستان کولی شي له منځنۍ آسیا او اروپایي هیوادونو سره سوداګریزې راکړې ورکړې ولري. متنوع عزیز ما میتونه که انتقالات مستقیم در بین افغانستان و ایران داشته باشه و همچنان تاجرای عزیز ما و شما میتونه که رفت آمده با نظر به وقت و زمان کمتر از این مسیر تردد نمایه و همچنان هموطنان عزیز ما در قسمت مسافرین میتونه که با امکانات بیشتر بتونه در بین دو کشور رفت آمد بکنه. له دې ټولو سره سره د فواید عامې وزارت مسؤلین وایي په پام کې ده په راتلونکي کال کې د خواف هرات د اوسپنیزې کرښې څلورم فاز چې لاګښت به یې د ایټالیا لخوا ورکړل شي ګټه اخیستنې ته ورسیږي. د لغمان یو شمېر اوسیدونکي ادعا کوي چې د یاد ولایت مسؤلینو د دوی ځمکې غصب کړې دي. دغو لاریون کوونکو تېره ورځ د کابل جلال آباد لویه لار تر دوه ګړیو پورې د ترافیکو پر مخ وتړله. په همدې لړ کې د لغمان چارواکي بیا لاریون کوونکي د خلکو د شخصي ځمکو اصلي غاصبان یادوي. د لغمان ولایت یو شمېر اوسیدونکو پرون د کابل جلال آباد لویه لاره د ترافیکو پر مخ وتړله او ادعا یې کوله چې د دې ولایت والی او د کډوالو چارو رئیس د دوی شخصي ځمکې غصب کړي دي او وروسته یې په نورو خلکو پلورلې دي. دوی وایي په قرغی ولسوالۍ او زنګوی سیمه کې د دوی 4000 جریبه ځمکه د سیمه ییزو مسؤلینو لخوا غصب شوې ده او د دوی قومي مشران هم بندیان کړي دي. د دوی په وینا د غصب شویو ځمکو شرعي اسناد په لاس کې لري او په دریو محکمو کې د دغې ځمکې دعوا هم ګټلې ده. رئیس ماجرینو، معاون ماجرینو، والی ولسوال، قومندان، رئیس ماجرینو د دې ځمکې پیسې په نومره باندې 1 لک 2 لک 3 لک روپۍ اخیستې دي او هغه په خپل جیب کې اچولي. موږ ملک مندوزه بندي ده، صدر زهر موږ بندي ده، موږ چارواکي سو کومه واه نه دي کړی دا والی بندي کړی دي. د لغمان د خلکو استازي وایي له زورواکو یې څو ځله شکایت کړی دی او په لاریونونو یې لاس پورې کړی دی، خو تر دې مهاله یې غوښتنو ته پام نه دی شوی. مځمکه خلک ته غصبې دي، موږ ځمکه حکومت غصبې دي، یعنی د دوی مدعي خپل حکومت ده. که دوی په حق اوسي دې ته د خپل حق وسپارل شي او که چېرته رئیس د ماجرینو زیاتې کړي هغه سره ضرور او قانون چلن شي. په همدې حال کې د لغمان د کډوالو چارو رئیس وایي دغه ځمکه د کرنې او مالدارۍ وزارت د لغمان د کډوالو چارو ریاست ته سپارلې ده. ریاست ماجرینو یا مثلا غیر قانوني توزیع کړي دغه کړي د دوی خو په دې کې کار نشته چې قانوني توزیع کړي که غیر قانوني د خپل حقوق ثابت کړي که چېرته د دوی وي. لاریون کوونکو خبرداری ورکړی که چیرې حکومت د دوی ستونزې ته رسیدګي ونه کړي د کابل جلال آباد لویه لاره به بیا ځلې د ترافیکو پر مخ وتړي او په سترو لاریونونو به لاس پورې کړي. هڅه مو وکړه په دې اړه د لغمان د والي ان هم واخلو، خو په دې کار بریالي نه شو. د اقتصادي خبرونو پای. اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې
او په پای کې د هوا په اړه کلیز معلومات. خبری ټولګه همدومره و خا دا ودان اوسئ.